دا هنر کلک خوګو دوستانو سلامونه مې قبول کړي. امید لرم چې ټول واروغ جوړو خوشاله دوستانو. یو خزا چې په یو حلق یعنی چې دکاندارو په هغه باندې مینه شوه او بیا هغه خاون پرې خدا او زندگی ډیره ګډه وډه شوه. دا خبرې هغه په یو انټرویو کې یو چینل والا سره کړی دي. هم دلته در سره شریکوم تر اخر را سره پاتې شي چې تاسو هم د هغه هغه خبرې په خپل واوري. دوستانو یو خزا چې ډیره حیاناکه او ډیره حیادار خزوان ډیره با بازار ته هم نو وتلا په کوربه ډیره ناستوا. دوستانو د دې خزی چې 15 کاله د واده شویو او سلو 15 بچي همو چې د 15 کالو نه بعد خاون مسافر شو او بهر ملک ته لاړو چې دا وایي چې زه بیا مجبور شوم چې خاون می نو سودا به می په خپل راوړله. هغه وایي چې یو ورځ داسې وا چې زه بازار ته لاړم او ما کپڑے اخستلې چې دغه دکاندار ما ته کپڑے راکړلې او ما سره ډیره گزاره وکړله. ریټ کې را سره ډیره گزاره وکړله او ډیرې ښه کپڑے هم راکړلی او زبا بیا هر ورځ دغه کستتلم یعنی چې کله به مې کپڑے پکار وي نو زبا دغه هلک تتلم او دنه به مې کپڑے راغشتلی. هغه وای چې ولی ما ته به ارزان راکولې نو زبا د دې د وجه ورتلم. خو هغه وای چې بیا داسې ورځ راغله چې دی هلک ما سره د خبرو کولو کوشش وکړو او د غختل چې زه د سره خبرې وکم. بیا دې ما سره خبرې سٹارټ کړې او جامې رالا هم د هغې نه هم مردان راکړې او زه ډیره خوشاله شوم. هغه وای چې بیا به کله زما کپڑے پکار وي نو زبا همدلا ورتلم ډیره گزاره به را سره کوله. هغه وای چې زه بیا دومره حتی راورسېدم چې د دې الک باره کې ما ډیر سوچونه شروع کړل او ډیر زیات او ډیر سوچونه به مې کول چې بیا د غالک سره ما په موبایل خبرې کول هم شروع. او وای چې بیا داسې ورځې راغلې چې دې هلک مانا د غلط کار مطالبه وکړله او ما ورسره هم منله او بیا ورسره ما دغه غلط کار وکړلو چې مونږه په دغه موقعه کې ګیر شو او خاوند مې بیا د بهر ملک نه راغی او زه یې د هغې نه بعد بیا طلاق کړم. هغه وای چې زه اوس ډیره زیاته خفه یم په خپلو کړو کارونو باندې زه ډیره زیاته خفه یم او ډیر افسوس کوم. دوستانو دا غلطي د ښځې هم نشي کېدی. ولې چې یو ښځه د خاوند نه دوه درې کاله بیله وي نو هغه مجبوریږي چې داسې کارونو ته مفتلا شي او داسې کارونه کوي او خاوندانو لا هم پکار دی چې ودونه وکړي نو بیا د ښځو خواهشونه پوره کوي او ښځو سره وي نو ښه خبره ده. نه وي نو بیا به داسې مسلو سره پیښیږي او داسې مسلې به ورته مخې ته راځي. دوستانو دا د نن معلومات چې تاسو سره مو شریک کو. ژوندی اوسئ.